بسم الله الرحمن الرحيم دينا مخکې لیکچر کې مونږ ویلو دا زمونږ نوې لیکچر دی کوېشن نمبر 3 مونږ کوو دینا مخکې لیکچر کې مونږ کوېشن نمبر 1 اینڈ کوېشن نمبر 2 کړو اوس کوېشن نمبر 3 کې مونږ سره دی چې which of the following are terminating and non-terminating decimal وي تاسو وایې چې په دې لاندې نو نمبرز کې ما سره فریکشن دی چې په دې کې ما سره کم ټرمینیټنګ دی او کم نان ٹرمینیٹنگ ڈیسیمل فریکشن دی خو دوی پکې اومه قشانت کوېشن نمبر 2 کې چې څنګه ویلو یوزینګ ڈیویژن میتھڈ اپ ٹو 5 پوائنټس 5 ڈیسیمل پلیسز فور یم منګه زو دې کې خدي خو ګوره کوېشن نمبر 1 کې کوېشن نمبر 3 کې پارٹ نمبر 1 17 ÷ 3 دی خو ګوره دی منګه ڈیویژن کو 3 ÷ 12 ÷ 3 ÷ 5 ÷ 15 نان ٹرمینیٹنگ دے خو نان ٹرمینیٹنگ دا مسئلہ سری ریکرنگ یا ریپیٹنگ ڈیسیمل فریکشن دے صحیح شو دی بل لرا شے 63 ÷ 11 پارٹ نمبر 3 ہدی خو سو گورے ندی بہ ہم منگا ڈیویژن کو 63 ÷ 11 11 ÷ 5 ÷ 55 صحیح شو ہدی خو سو گورے د 13 نه 5 لاله ما سره سراغه 8 راغه ها 8 راغه او دا 6 نه چګم دی دا دل د ما سره سره پاتې شو 5 پاتې شو ویلې د 5 نه 5 لاله سره راغه 0 خدي غوسو ګوره دل ته مونږه 0.2 لګو او دل ته مونږه سره راغه 0 بولګو صحیح شو 11 ÷ 7 ÷ 77 ما سره سراغه 3 راغه ها 0 بولګو ها 11 ÷ 2 ÷ 20 2 منګا به داسې نمبر باندې ډیویژن کوو چې زیاتی کی ته نه او کم ته راځي صحیح شو 11 ÷ 2 ÷ 22 نو 13 چې کم دی 22 لاله ما سره سره 8 راغې 0 برا کو سکو 0 ولګو صحیح شو اوس دی خو ګوره 11 ÷ 7 ÷ 77 بیا ما سره سره 3 راغې 0 ولګو 11 ÷ 2 ÷ 22 خدي خو سو ګوره دنه ما سره سره 13 ÷ 22 لاله ما سره سره 8 راغې دی خو ګوره دل ته برا 0 بولګو 11 ÷ 7 ÷ 77 3 راغې 0 بولګو 11 ÷ 2 ÷ 22 تاسو لیک دی خو خیالو کې د پوینټ نه پس ما سره چکم دی ان سی ریپیټ کی کنه ریپیټ کی دی خو ګوره 72 ۷۲ ریپیټ کی کړه نو دي تمنګ ویل شو چې دا نان ٹرمینیټنګ دی خو ونان ٹرمینیټنګ کې ما سره سره یو ریکرنګ یا ریپیټنګ ڈیسیمل فریکشن دی صحیح شو دي کې پات شو پارت نمبر 2 نو پارت نمبر 2 تاسو لپاره سره شو هوم ورک شو دا به تاسو پخپل کوي صحیح شو ها کوېشن نمبر 4 کې ما سره دی ویچ اف دی فالوینګ ار ٹرمینیټنګ اینڈ نان ٹرمینیټنګ ڈیسیمل خو اگر د دینه مخ کې کوېشن نمبر 3 ما سره هم دغه شانته وو خو هغه ډیویژن میتھډ وو اوس په منګه کوېشن نمبر 4 کوم دغه وای چې دی کې په تاسو خاص دی کې ما سره کم ٹرمینیټنګ دی او کم نان ٹرمینیټنګ دی خو تاسو ته ویل چې وداوت یوزینګ ڈیویژن میتھڈ بغیر د ډیویژن میتھډ نه نو دی خو ګوره بغیر د ډیویژن چې کله مونږ معلومو نه دی په پیج نمبر 49 باندې رولز دي تاسو رولز ته ګوره سرتا فیکٹرائز دی نمبر ان دی ڈینومینیٹر اینڈ دی نومینیٹر سیپریٹلی مونږ به چې کم دی ڈینومینیٹر او نومینیٹر به مونږ فیکٹرائز کو ځان لا صحیح شو ها چې ڈینومینیٹر کې ما سره افٹر سمپلیفیکیشن یا 2 راغې یا 5 راغې صحیح شو یا 2 او 5
دواله چې کوم دې موږ سره پات شو نو دا نمبر به ما سره سوي ټرمینیټینګ وي. راځي موږ کوېشن نمبر 4 کې پارت نمبر 1 پکو چې ما سره سراځي 21 ڈیوائیڈ بائی 6 دیو موږ فیکٹرایز کو دیو موږ سکو فیکٹرایز کو نو دې چې موږ فیکٹرایز کو نو دی هو ګردا موږ دا سرکول شي 7 ملٹیپلای بائی 3 ڈیوائیڈ بائی دی هو ګره دی موږ ځان فیکٹرایز کو دیو موږ ځان فیکٹرایز کو 2 ملٹیپلای بائی 3 صحیح شو. اوس د دې چې کوم دی سمپلیفیکیشن موږ کو نو دی هو ګره 3 او 3 ما سره چې کوم دی کټ کیږي ما سره سره راغی 7 ڈیوائیڈ بائی 2 دا سو دی هو ګره ڈینامینیٹر ما سره سره راغی 2 راغی. اوس موږ ته رولز کی ویلی دی کو چر دا ڈینامینیٹر ما سره یا 2 راغی یا 5 راغی یا 2 او 5 ځان لچ کوم دی ما سره رالل اخر سمپلیفیکیشن بعد ما سره یا 2 راغی یا 5 راغی یا دوانه رالل دا ما سره سوی بیا دا نمبر ما سره سوی ٹرمینیٹنگ دا ما سره سوی بیا ٹرمینیٹنگ بھی صحیح شو. تاسو دی بل نمبر لراشه 8 پارٹ نمبر 3 پارٹ نمبر 3 لراشه پارٹ نمبر 3 کی تاسو ګوره 8 ڈیوائیڈ بائی 26 دی ومنګ سکو فیکٹرائز کو راځه شاباش چې فیکٹرائز کو 2 ملٹیپلای بائی 4 لیکریشم 8 2 4 زار 8 دا به ځان له فیکٹرائز کو دی ځان له فیکٹرائز کو 26 فیکٹرائز کې شاباش ٹرمینیٹنگ تاسو دی بل لراشه 25 پارٹ نمبر 4 پارٹ نمبر 4 کې ما سره دی 25 ڈیوائیڈ بائی 10 تاسو دی خو ګوره 25 ڈیوائیڈ بائی 10 موږ دا سری کړی شو چې 5 ملٹیپلای بائی 5 5 5 زار 25 موږ دا سری کړی شو او دا موږ دا 10 ما سره دا سری کړی شي چې 2 ملٹیپلای بائی 5 صحیح شو. تاسو دی خو ګوره 5 او 5 ما سره شو کینسل شو سیمپلیفیکیشن 5 ڈیوائیڈ بائی 2 ڈینامینیٹر ما سره سره راغی 2 راغی او رولز کې ما تاسو ته وی چې اوم دادی چې ڈینامینیٹر ما سره یا 2 راغی یا 5 راغی یا ما سره 2 او 5 دواړه رال او دا ما سره بیا څه وی ٹرمینیٹنگ به وی صحیح شو. ها تاسو وګورئ دی خو پارت نمبر 2 اینڈ پارت نمبر 5 دا تاسو شو ہوم ورک شو دې سره دې سره چې کوم دې زمونږ 3.1 ایکسرسایز ختم شو ان شاء الله په نیو لیکچر کې به موږ 3.2 کوو صحیح شو. والسلام.